دلو یو سپیڅلی خدای پستر نامه درنو لیدونکو د یوولس بجو خبرونو ته مو پام راګرځوم. د یونما مشر رسېدل اتنوبای واده لومړي وزیر له مرستیال مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې ویلي دي چې یونما له خصوصي بنسټونو او هیوادونو د استازو سره په ګډه د افغانستان کې د نشه یي توکو د بدیل کښت په اړه ناسته ترسره کوي او دې ناستې ته به د ګډون لپاره افغان استازي هم وبلل شي. خو د یادې ناستې د کرنې ټې او ځای په اړه څه نه دي ویل شوي. د یونما مشر ټینګار کړی چې ډېر کار ته اړتیا لري تر څو افغانستان کې د نشه یي توکو د تولید او کاروبار د څو لسیزو اغیزې له منځه یوړل شي. مولوي عبدالکبیر هم د نشه یي توکو پر وړاندې د کابل دریځ روښانه یاد کړی دی او ویلي دي دوی هېچا ته اجازه نه ورکوي چې د نشه یي توکو کښت، تولید او پلور ترسره کړي. دفاع وزارت ویان د خوست ولایت په ځاځي میدان ولسوالۍ کې د فرضي کرښې سره نږدې د پاکستاني پوځیانو سره د افغان پوله ساتونکو د نښتې له پای ته رسېدو خبر ورکړی. نعتالله خوارزمي ویلي یا د نښته داسې مهال رامنځته شوه چې افغان ځواکونو د یوې امنیتي پوستې پر جوړولو بوخت وو او پاکستاني پوځیانو پرې ډزې وکړې. دفاع وزارت ویان په خبر افغان ځواکونو هم ورته ګام پورته کړ. د یادې نښتې د مرګ ژوبلې په اړه بیا څه نه دي ویل شوي. د ګټو خپلواکو هیوادونو د ترهګرۍ سره د مبارزې مرکز مشر په ازبکستان کې په یوه ناسته کې د داعش خراسان ګواښ ډېر وړی پر خبر ورکړی دی. یوګنی اسیرانو په ویلي دي داعش سره د مبارزې لپاره د ګډو ګټو هیوادونو او نړیوالو سازمانونو ترمنځ د همکارۍ پیاوړتیا د تاشکن ناستې اصلي موخه ده. نوموړي همداشان ټینګار کړی چې د ډلو پر وړاندې د کابل هڅو ته نغوته شوې ده. ویلي دي په افغانستان کې وضعیت د ښه کېدو په حال کې دی خو د داعش ګواښ لا هم شتون لري. افغانستان د خپل وس په کچه د ترهګرۍ سره مبارزه کوي او باید دا هیواد یوازې پرېنښودل شي. د ازبکستان د څارګرې ادارې رئیس له دې څرګندونو سره د امریکا دفاع وزارت بیا د دوشنبې په ورځ په کابل کې د ځانمرګي خونړۍ برید ته په نغوتې سره ویلي چې داعش اوس هم یو جدي ګواښ دی. حکومت بیا په کراتو ویلي چې داعش جړلې وچې کړې دي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د اوکراین ته د واشنگټن له لوري د لرې واټن ویشتونکو توغندیو د شونې ورکړې په اړه خبرداری ورکړی دی. ویلي دي د ماسکاو له سرو کرښو باید دوی تیر نه شي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر ویلي دي امریکا د روسیې پر خاوره د لرې واټن ویشتونکو توغندیو د کارونې په اړه د اجازه ورکولو سره به د ماسکاو له سرو کرښو تیرېدنه وکړي او دا چارې به د امریکا لپاره ناوړې پایلې له ځان سره ولري. دا څرګندونې داسې مهال ترسره کیږي چې رویټرز ویلي زیلنسکي د روسیې پر خاوره د برید لپاره د لرې واټن ویشتونکو کروز GESSM توغندیو په برخه کې ځان ته د امریکا د پاملرنې ورګرځولو هڅه کوي. او وروستی خبر هم دا چې په بامیان ولایت کې یو شمېر ځوانان له پوهنتونو څخه د فارغ شویو لپاره د کاري بوختیا د نشتون په اړه اندېښنه څرګندوي. دوی ویلي د ځوانانو لپاره د کاري بوختیا نشتون د دوی ترمنځ د درسي انګیزې د کمولو لامل ګرځېدلی دی او ځوانان هیله لري چې حکومت د دې ستونزې د حل په برخه کې ګام پورته کړي. درنو او قدرمنو لیدونکو په همدې سره مو د یوولس بجو خبرونه پای ته رسېږي. تر بیا مو په لوی سپېڅلي او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ.